غواړم چې دی د اختر په حواله د اختر په ورځ باندې تاسو ته سوي بچا خان الله سره خوا کړي بچا خان الله د اختر دی مبارک شه سبا وای تاسو ته دی مبارک وي د لوی اختر په مناسبت چې تاسو دا پروګرام جوړ کړی د بل خدای شمشاد ملي تلویزیون نه مننه کوم او بیا د شمشاد تلویزیون د لارې ټول افغانانو ته خاصتا ټول پښتنو ته لر دی او قبر دی په داخل د افغانستان او پاکستان کې او د هیواد نه باندې ټول پښتنو ورونو ته ځدی لوی اختر په مناسبت تبریکی ایم مبارکی ایم د ټول افغانانو او پښتنو د اختر مبارک وي ډیره مننه تاسو بل کوم خبره کول غواړم تشکر مننه کوم نورې خبرې نشته ولې چې د اختر پروګرام د خو هیله مو داده چې خدای جل جلاله دې وکړي چې دا راتلونکي د اوسنۍ اختر چې دا د افغانستان لپاره خاصتا د ټولو د پښتنو لپاره د امن سوکاله سولې نه ډک اختر وي امين ما سره په خوا کې زنی زاده ولاړ دي خو زوم چې غسر خبرې کوم دا غینه مخ کې دوه شیروم چې د پریوتو دیوالونو شور را یاد شي د پریوتو دیوالونو شور را یاد شي د باران ساس کی چې ګڼ شي کور را یاد شي او بیا اختر دے خلق نوې پیزار اخلي بیا اختر دے خلق نوې پیزار اخلي ما ته زوړ پیزار د خپل مور را یاد شي زرین ساده سے د اختر دے مبارک استاسو مبارک شي د شمشاد ټي وي او استاسو ټولو ملګرو ډیره مننه زه د شمشاد ټي وي د لارې د نړۍ ټولو پښتنو ته او مسلمانانو ته د لوی اختر مبارکي وایم او په دې هیله یم چې خدای پاک د پښتنو په دې خاوره باندې چې د لر پښتانه دي که د بر پښتانه دي چې دلته امن راشي سوکالي راشي خوشحالي راشي او زموږ هر ورځ چې کوم دی هغه اختر شي ډیره مننه ستاسو ټولو ډیره مننه یو خبره چې زما پرې زړه کې زنی زیاده غدا ده چې د نړۍ د قانونو ته موږ وګورو په خوا به زموږ پرې وطن کې اختر وو دا غي بزان لخپل یو خوند پای کې اجتماعیت سړی چې بسار مزل لړ او د مزل وسیدا مقبرې ته لړ او خپل مړو ته به دوا وکړه واپس په خپل کور ته راغی بیا به چای پراټه راوسته ډیر اجزای وي ډیر غریبای وي هغه به اجرې ته راړه دغه سی بټول خلک اجرې ته چایا نه راړي په شریکه باغه چای سړی په اجره کې اوس کله هغه تارونه به پکې میلې به وي ټیلې به وي هس په خلکو غلولې من هغه خپل کلتور هغه نخي هغه چې کم دی هغه مونږ ساتلې او د نړۍ قانونو څوکل چې اغیله پرمختګ ورکه اغیله وده ورکه هغه میلې نورم روي کړی یو خو د پښتنو دشمنانو هم دا کړی دي چې د پښتنو کمی میلې وي او د پښتنو کلتور ته وده میلاوي ده نو هغه په خپل خپل وخت باندې ختم کړی دي ته په دې اړه څه درې خو بنیادی وجه دا چې قانونه په مخه ځي غي خپل هغه روایت او خپل کلتور چې کم دی هغه نظر په مخه باندې بوزي د پښتنو بدبختی دا ده چې تر سولې قانون په زموږ په خاور باندې جنگ روان دي موږ خپل ټول خصوصونه چې کوم دیغه د لاس اور کړل مطلب یو خدام دا چې پردي ثقافتونو دغه الغار او پښتانه چې کوم دی په خپل خاور باندې د واک اختیار مالکانو منو ک کله موږ په خپل واک او په خپل خاور د واک او د اختیار مالکانو وین بیا به مو چې لکه مطلب موږ بلکه خپل کلتورونه څنګه چې تاسو وی چې لکه مطلب لکه زموږ کم دود دستور هغه په مخه بوتلو موږ په خپل لیدلو تر زموږ چې موږ ماشومان موږ د لیدلو چې هر اختر کې به دوه میلې وي یو به د سړو میلې وا او بل ورځ به د خزو میلې وا د خزو میله کې به د زموږ د کلو ټول خزي چې کوم دي هغه به میلو ته لاړي او هغه ته به یو ورځ داسې میلاو شي چې د خپل خوخي او د خوشحالي ورځ به تیر کړه خو دا څو شول چې زموږ ټول دستورونه کلتورونه چې کوم دي صد مذهب په نامه باندې تړل شول سر پردو یل غارونو سر جنگونو د لاسه چې کوم دي نن پښتانه کنن خوار دي په ثقافتي حواله باندې او په نور حواله باندې چې خوار دي غي وجم دارا چې زموږ په خوره باندې جنگونه دي ډیره مننه سر ډیره مننه ټول مننه دل سومس دا نن خبرونه چې موږ را جوړ کړی دا د عبدالسمد افغان د مرستي د تعاون نو د ډاډګرین نه بغیر ممکن نه و زه د خپل طرفه او د شمشاد نړیوال ټلویزیون لخوا مننه کوم په دې نن خبرونه را جوړو کی موږ سره ډیر نول زل کړي ډیر ستړې کړي دا لګخ یوم کړي پکې ستاسو ډیر مننه او د اختر مبارک تاسو د مبارک وي د افغانستان او د لربر پښتنو او بل خصوص مسافر افغانان چې په متحده عرب امارات کې ژوند کوي زه د زړه کوم اختر مبارکي ورته وایم او په وطن کې چې کوم افغانان دي ټولو ته زه د زړه کوم اختر مبارکي وایم خدای دې وکړي چې دا اختر د سولې او د امن ډک اختر وي عبدالسلام صاحب ته خو پیدا شوی هم دلته یې لوی شوی هم دلته یې سبق دې هم دلته وي کاروبار دې هم دلته لري پلار دې هم دلته لري بچی دې هم دلته دي مور ټول خیل خانه لري دلته کې تا ته خپل پلار پښتون خولې را پښتون ولی هم دته خولې را پالین کې په خپل کور په خوا کې وجرم جوړ کړی را دې خپل بچو ته ته دغه پښتو خې چې کوم ستا پلار ته خولې را الحمدلله
زه د خدای پاک نه ډیر شکر گزار یم بیا د مور پلار دا تربیه دا چې مونږ ته راکړی دا چې مونږ په خپل کلتور په خپل ناناتو په خپل ژبې پوی کړیو د وړکوالی نه مونږ ته دغه نصیحتونه کول چې په نورو پسې ما تښتی خپل عادتونه ما هیروئ نو مونږ الحمدلله اول د خدای نه ډیر شکر گزار بیا د مور پلار دا تربیه وه چې مونږ ته یې راکړې وه مونږ به انشاءالله په دغه نقش قدم زو خپلو اولادونو ته به دغه د پښتونولۍ او د افغانیت سبقونه ښیو تا خو ټول عمر دلته تیر کړی چې ته په افغانستان کې دې اختر کړی دی په افغانستان کې دې اختر کړی دی د دې لوی اختر د ته څه داسې یو یاد دی په دې زړه کې چې ترسې خوږه خاطره کې یوه ترخه خاطره وه چې یو اختر و هلته چې اعلان وشو چې اختر دی مونږ نو نوي جامې هم واغستې زه داسې لاړوم هلته په جامې مو واغستې عیدګاه ته روان شو نو بیا امر وشو چې نه اختر نه دی نو بیرته کور ته راغلم جامې بدلې کړې او چارو نو داسې یو مشکل کې سره ګیر شو بیا کور نه نشو وتی اختر مو په کور کې ولمنځل تا خو پټال هم نه ځانګړي بس زه په خیر کې د تاسو د شمشاد تلویزیون نه ډېر منندوی یم چې تاسو هر وخت موږ سره ټولې خادۍ منځی او دا د تاسو د پښتونولۍ او د افغانیت یو احساس دی چې زه هر وخت په دې باندې افتخار کوم تاسو نه نظر صاحب او پښتون صاحب او د رئیس صاحب نه ډېره ډېره مننه کوم موږ هم ستا ډېره مننه کوو موږ سره ډېر ګران مشر حکیم خان لالا ولاړ دی حکیم خان لالا د اختر دې مبارک ستا دې مبارک شي او د شمشاد ٹی وی او د ناستو ملګرو او د فنکارانو پر ټولو دې اختر مبارک شي او ستاسو ډېره مننه چې موږ هم دې ته راغوښتو او الله دې وکړي چې دا راتلونکی اختر زمونږ د پښتنو د مستقبل اختر وي او خدای پاک دې زمونږ په وطن رڼا راولي دا تیارې دې خدای روکه کړي د دې لوی اختر په خدای بد باندې امین خبرې کې مخان لاله که پښتنو خپلې ستونزې او خپلې کشالۍ د جرګې د لارې د خبرو د لارې د مرکې د لارې هوارې کړې ستاره دوا دې الله قبول او منظور امین ډېره مهرباني درته خالي او شعر وام چې ما ترې څوک نه وایي ما ټوله دنیا پیژني پښتون یم پښتون یم پښتون یم ډېره مهرباني ډېره مننه موږ سره ډېر محترم مشر د عالین راغلی شکر اجي صاحب ولاړ دی اجي صاحب د اختر دې مبارک شه تاسو ته دا مبارک وي څومره چې د شمشاد کارکوونکي دي چې تاسو دې سره په موږ کې خصا وخوڅېدو تاسو ټولو ته موږ مبارکي یو بیا هغه خلک چې دغه اوري دې ټولو ته سلامونه مبارکي یو بل لري پړه کې کوم خبر شته چې صاحب چې کولې غواړي بل مزله کې دا د خدای دغه ستري اختر کې کوم مشکل غمونه جوړ نه کی ای دښمنونو لوسا علامه د خکې خدای دې په خیر سره مرکې سره تیر چې دم ارمندونه دي امين امين قاضي صاحب یو څو شعر ته وایم د خپل احساس سره په جنگ شي سړی د خپل احساس سره په جنگ شي سړی ملک د پښتو دی اخیر تنگ شي سړی اول خوشحال وي په پښتو مین وي انجینر صاحب اول خوشحال وي په پښتو مین وي خو چې واقدار شي نو رنگ شي سړی کیسه صاحب د اختر مبارک ستاسو مبارک شي زما طرف شمشاد ټلویزیون ټول ملګرو ته همکارانو ته او څومره ملګري دلته ناستی کوم ملګري چې دی موږ په ټی وی په شیشه باندې ګورو ټولو ته چې دی غټ اختر ډیر ډیر مبارک شه کاسب زوم تا تر اختر مبارک یو مو مننه کوم ستا پرور والے او ستا په ملګرتیا موږ ډیر ډاډه یو دا مطلب ستا خپل مینې ده چې مطلب مالم دومره عزت راکو دومره مینه کوي او د عبد الصمد صاحب نه ډیره مننه چې دی پروګرام کې مطلب دومره همکاري موږ سره وکړه او دا په ډاډ باندې دا پروګرام موږ را جوړ کو او الله پاک دې وکړي چې څنګه موږ دلته د لر او بر پښتانه یو ځای شوي الله پاک دې موږ هر کله داسې خوشحاله نه یو داسې موقع راشي چې دا د لر او بر پښتانه را یو ځای شي او دې مناسبت سره یو شعر ویمه چې د خیبر دره خولار د تلو راتلو ده د خیبر دره خولار د تلو راتلو ده په کابل او پېښور کې افغان یو دی واه واه ستاسو د ټولو مشرانو مننه تاسو په خپل چوکو کې نه نو مایک ورکوم ګران مرګري زمونږ پارک حسین بچاله چې هغه خوږې خوږې سندرې تاسو ته وایي او په دې ټپول ورکوم چې څنګه
کرار کرار شوا سنگا کرار کرار شوا چې لیونه جانان مې روکتمل کشو فاروق حسین بچاو تاسو.